دشته تباران را وړې ده ما پخپل جانان ایمان را وړې ده بیا می دشته تباران را وړې ده ما پخپل جانان ایمان را وړې ده ما پخپل جانان ایمان را وړې ده مولا نشیخ او علم د ځان نه جوړ کا زویا تا ته می قران را وړې ده د رحمان بابا غزلې درته وایم ما ځان سره دیوان را وړې ده اوس بستور ران ټول پزمک توی شي نن می لپا کې اسمان را وړې ده بیا د ژوند یو ډالې در کوم تا تا نن می ځان سره خپل ځان را وړې ده بیا می دشت ته باران را وړې ده ما په خپل جانان ایمان را وړې ده جنې روغ منګې را وړې ده ګذرنا خود ځنې خالې وران را وړې ده ډېر مننه ډېر مننه خدای دې وکړي چې خوخه مشه بیا غینه بعد تاسو پرمایش به ورسته به وکړو جنازه می دا تیارا وطندارا قریشی صاحب جنازه می دا تیارا وطندارا بس رازه د خدای د پاره وطندارا مننه جنازه می دا تیارا وطندارا بس رازه د خدای د پاره وطندارا او د یو زلمی د سر کپړې پسوده د یو زلمی د سر کپړې پسوده د لالونو دکاندار وطندارا مننه د یو زلمی د سر کپړې پسوده د لالونو دکاندار وطندار او خړڅا در کتور واسکټ ک خړ پکول نو خړڅا در کتور واسکټ ک خړ پکول نو س شه راوړم له بازار وطندار مننه او شیر دې چې د پردی وطن کوڅو کې مزړه تنگ ده دعاګانې کوه یار وطندار ته مننه د پردی وطن کوڅو کې مزړه تنگ ده دعاګانې کوه یار وطندار او دغه شیر دې جمیل جوهر ته ډالې وی چې زپر ویاړم چې په جیب کې مې پرته وی زپر ویاړم چې په جیب کې مې پرته وی افغانې د کالدار وطندار مننه زپر ویاړم چې په جیب کې مې پرته وی افغانې د کالدار وطندار او لمدونه مې یو څوک په زړه ورېږي لمدو يم ناقرار وطندار او شیر دې چې بس ته یو ست برګې دی واپس کورتا بس کرتیر شل چینار وطندار مننه بس ته یو ست برګې دی واپس کورتا بس کرتیر شل چینار وطندار او گزاره کو زهیر چې خپنه کې گزاره کو نه ګار وطندار مننه زوړ غزل له مطهر سے پر باکر سے وې ما پسې ارمان درزی کنه درزی ما پسې ارمان درځي کنه درځي سنا سه خفغان درځي کنه درځي او یو استاد حال د وطن څنګه ده یو استاد حال د وطن څنګه ده سکول ته ماشومان درځي کنه درځي مننه اے استاد حال د وطن څنګه ده سکول ته ماشومان درځي کنه درځي او اے هلمند استاد دشت مېرو ته وس آغه شان کوچان درځي کنه درځي اے هلمند استا دشت مېرو ته اوس آغه شان کوچان درځي کنه درځي اوس خود غربت چپو وهلې ساجد سے اوس خود غربت چپو وهلې اوس در تیاران درځي کنه درځي مننه اوس خود غربت چپو وهلې اوس در تیاران درځي کنه درځي او اے د علم جشنا څه احوال راکا نن سبا هندوان درځي کنه درځي اې د علم جشن څه احوال راکا نن سبا هندوان درځي کنه درځي او یو د پښتنو قاتل وایا قبر تماران درځي کنه درځي اې د پښتنو مننه اې د پښتنو قاتل وایا قبر تماران درځي کنه درځي او حسین چې ځان دی مولا کړی وی ټکی د قران درځي کنه درځي حسین چې ځان دی مولا کړی وی ټکی د قران درځي کنه درځي او په محلونو کې ودو خلکو
څاڅکی د باران درځي کنه درځي مننه په محلونو کې ودو خلکو څاڅکی د باران درځي مننه کنه درځي او ظلم به ظاهره په خپل ځان نکړي قدر د خپل ځان درځي کنه ډیره مننه.